السلام علیکم دوستانو، عطا بھائی او طاہر خان پر سوشل میڈیا یو ٹرین چلی گی چې دا عطا بھائی خدمت زیاتی یا د طاہر خان په دغه ٹرین کې څوک مخ کی روان دے، دا ټول معلومات در سره په دی ویډیو کې شریکوم. ویډیو تر اخیره را سره وګوره. کوم ملګری چې زمونږ د امن ٹی وی افیشل چینل کې نوی دی نو مهرباني وکړي زمونږ د امن ٹی وی افیشل چینل در سره ضرور سبسکرایب کړي، پاکي ور سره د ټلې نشان هم وهي. دوستانو، طاہر خان په سوشل میډیا یو ویډیو وایرل شوی دی چې د طاہر خان مخې ته ډېر وی آی پی روټه کې خودلې دی چې ډېر په بل انداز باندې خوري. اصل کې دوستانو، زمونږ په ملک کې ډېره زیاته منګی روانه ده، ډېر خلک مالی مشکلاتو سره روان دي. په دغه مشکلاتو کې آتا ویلفیئر فاونډیشن ډېرې کافي مرستې بېوسو او غریب ولس سره وکړې. اوس خوم د بېوسو او لاچارو سره خپل ملګرتیا جاری ساتلې ده. آتا بھائی، الله پاک د دې خلکو د پاره یو ذریعہ جوړ کړی ده. او دویم طرف ته طاہر خان چې نن سبا ټوله توجه کاروبار ته ورکړی ده، په دې وجه خلک هم ګیله من دي چې طاہر خان په دغه غریب ولس باندې ځان مخکې بوتلو، نن خپلې مزې او چرچې کوي. په دغه سختو کې د غریب ولس خیرخوا جوړ نشو. دوستانو، کومو ګورو غریب ولس دومره سختو سر روان دي چې د یو ټیم روټه هم پیدا کول ډیر ګران شوی دي. طاہر خان چې کومه ویډیو وایرل شوی وه، طاہر خان ویلی وو چې دا زما د هوټل پروموشن دپاره جوړه کړې وه. خو دوستانو، اصل کې یو طرف خلک د یو نوړی پارمان دي او بل طرف داسې ویډیوګانې جوړوي چې د غریب ولس د وس نه بالکل بار وي. خو وګورئ، د طاہر خان چې څومره هم مینوال دي، هغه ټول پښتون اولس دی. په دې سخت وخت کې طاہر خان ته پکار وو چې د دوی امداد وکړي. لکه څنګه آتا بھائی ورځ په ورځ په زرګونو کورونو ته راشن لګي. امید دی چې دغه ویډیو به ضرور ستاسو خوښه شوې وي. تر بلې ویډیو پورې په لوی الله سپارم. خپل ځان ډېر خیال ساتئ. د لوی الله پامان.